دا لارې کده ژوند د سراغونو نه خالی شي دا لارې کده ژوند د سراغونو نه خالی شي بیمینه بشي ژوند به د رنگونو نه خالی شي وا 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 ذهنونه کوم لوګ د نفرتونو نه خالی شي ذهنونه کوم لوګ د نفرتونو نه خالی شي دا خاور به د جنگ د عذابونو نه خالی شي وا زما د کونړی سین د چپو هزار به واخلي زما د کونړی سین د چپو هزار به واخلي پنجاب به د پنځو واڼو سیندونو نه خالی شي زمونږ چې هسې یو غمی چېرته په کار شي دانش صاحب زمونږ چې هسې یو غمی چېرته په کار شي بیا ټول سمندرونه د لالونو نه خالی شي.